السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې تاسو روغ وي، جوړ به وي او د صحت په کاري کې به توشي واستي. د دې ځای میسن الله جلالي یو ځل بیا هم له خپل یوټیوب چینل څخه د یوې نوې ویډیو په چمتو کولو کې ستاسو لپاره حاضر شوی ما. هیله ده دغه نننۍ ویډیو ستاسو لپاره مفیده او ګټوره تمامه شي. په دغه ویډیو کې مې درته داسې طریقه راوړې ده چې تاسو څنګه کولی شئ په خپل یوټیوب چینل کې ویډیو اپلوډ کړئ. نو دغه مکمله طریقې به زه تاسو درښایم چې څنګه تاسو کومې نقاط هغه کومې نقطې باید تاسو په نظر کې ونیسئ تر څو تاسو یوه ویډیو اپلوډ کړئ او په ښه شان سره اپلوډ کړئ او ستاسو چینل کې چې کومه ویډیوګانې اپلوډ شوي دي هغه ستاسو ډېر خلک وګوري او تاسو چینل ډېر خلک سبسکرایب کړي. نو دغه پوره ویډیو به زه تاسو ته درښایم دوستانو. خو تر دې د مخه که چیرې تاسو په زموږ یوټیوب چینل کې نه یاستئ، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او په خوا کې د بیل آیکن په نشان باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې اپلوډ ویډیو تر هر شه د مخه تر تاسو پورې اول در ورسیږي. نو اوس هم درځئ دوستانو چې ویډیو فایل کړو. دوستانو د دې لپاره به اول تاسو راشئ خپل د موبایل هغه د یو براوزر به راخلاص کړئ. تاسو به راشئ دغه زه مثلا د کروم براوزر راخلاصومه. کله چې ما د کروم براوزر راخلاص کړو نو دلته زه راځم په سرچنګ کې ورکومه. دلته لږ څه ګډوډ شو. تاسو دلته دوستانو یوټیوب د خپل یوټیوب به راخلاص کړئ. زه دغه خپل یوټیوب راخلاصومه. کله چې تاسو خپل یوټیوب راخلاص کړ نو تاسو به دغه سایټ د ډیسکټاپ سایټ ته واړوئ. مثلا زه راځم دغه خپل سایټ چې دی کوم دغه د ډیسکټاپ سایټ ته ډوم په درې نښنو باندې به کلیک وکړئ او کته به راشئ په دغه ډیسکټاپ سایټ یعنی کمپیوټر ته به خپل موبایل واړوئ. کله چې تاسو دغه خپل موبایل کمپیوټر سایټ ته واړولو نو تاسو ته به دغسې سبخه راواوړي. دغه به تاسو داسې ځان ته لږ غټ کړئ دوستانو. تاسو به دغه داسې غټ کړئ لږ مثلا څه وبرېښېږي. بیا به راشئ تاسو دغه تصویر زه پکې دوستانو چون دلته یو غلط تصویر هم راغی خو هغې څخه تېرېږو. تاسو به راشئ دوستانو دغه ځای کې به په دغه جمع نشان باندې به کلیک وکړئ. تاسو ته هلته کتلی شئ دلته بیا به په دا اپلوډ ویډیو باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په اپلوډ ویډیو باندې کلیک وکړ نو تاسو به دغه د یوټیوب سټوډیو ته بوځئ. یوټیوب سټوډیو مثلا زه دغه ویډیو ته غواړم تبنیل ورکړم او تبنیل ور بدل کړم. دلته چې تاسو کله په یوه ویډیو باندې کلیک وکړئ مثلا زه دا غواړم دغه ویډیو ایډیټ کوم، تاسو په دغه پنسل نشان باندې کلیک وکړئ او بیا به هم په دغه چپ اړخ کې په دغه پنسل نشان باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو بیا راشئ کسټم تبنیل ته. کسټم تبنیل به تاسو سره هلته د وخته په موبایل کې درسره وي، که د ګوګل څخه ورته راخلی هم که د تاسو څخه په تاسو سره په ګیلرۍ کې وي هم تاسو کولی شئ چې ورته راواخلئ. مثلا ما سره دلته په ګیلرۍ کې شته دی دغه دی دغه مې ورته راواخیسته دوستانو. تاسو به بیا راشئ په دغه ډن باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ډن باندې کلیک وکړئ تاسو دلته ډسکرپشن هم ورکولی شئ دوستانو. تاسو دلته داسې ډسکرپشن ورکړئ چې په هغه کې تاسو ډېر څه پکې ولیکئ تر څو تاسو خلک وکولی شي چې پیدا مو کړي. که چیرې تاسو څوک سرچ کړي په مثلا تاسو څوک سرچ کوي په یوټیوب کې، که چیرې ستاسو د ډسکرپشن کې تاسو کوم معلومات لیکلي دي کوم څه چې تاسو لیکلي دي له هغوی څخه یوه برخه هم سرچ کړي نو تاسو ویډیو به ورته راواوړي. نو دوستانو دغلته تاسو کولی شئ چې ډسکرپشن هم اوږد ورکړئ او دې کې لږ په انګلیش هم ورکړئ معلومات. کله چې تاسو نوم ورکوئ ویډیو ته په انګلیش هم نوم ورکړئ او په پښتو هم نوم ورکړئ. دا تاسو کولی شئ دوستانو په یو موبایل کې داسې دوه فیسبوک استعمال کړئ یعنی یوز ټو فیسبوک اکاونټ ان یور فون. دغه تاسو په انګلیش کې هم کور کوي ډیر به ښه وي. نو دوستانو دلته تاسو باید فبلک ورته انتخاب کړئ. کله چې دلته تاسو فبلک ورته انتخاب کړ نو تاسو به دلته غبر دلته نور هم ډیر څه دغه یعنی دغه ویډیو چې دا د ماشومانو لپاره ده ناټ اټ از ناټ میډ فار کیډز یعنې دا د ماشومانو لپاره نه ده جوړه شوې. دوستانو دغه تاسو چې یو ځل ورته سم کړئ بیا بل ځل لپاره تاسو څخه نه غواړي. دلته تاسو کټګوري ورته انتخابولی شئ مثلا تاسو کومه کټګوري کې یئ کټګوري کې یئ تاسو به هغه کټګوري ورته انتخاب کړئ. ما مخکې نه ورته انتخاب کړی ده اوس تاسو دلته کولی شئ چې یوه کټګوري ورته انتخاب کړئ. دوستانو تاسو به بیا راشئ په دغه سیو آپشن باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دغه سیو آپشن باندې کلیک وکړ نو ستاسو ویډیو به بالکل په دغه ځای کې د تبنیل سره سیوډ شي. دلته ولیکل چې ایډیټ سیوډ.
نو دوستانو دغه ویډیو که خوښ شي مو لایک ورکړئ او زموږ یوټیوب چینل حتمی در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا بلې ویډیو چې زه حسن الله جلالي ستاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راځم. د الله په امان.